ملالی یوسفزای ته د علی وزیر ثواب وای د پښتنو بلوڅو د ټول وژنې پښتنه هم وکړه. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر او د پاکستان د کمی اسمبلی غړی علي وزیر د سولې نوبل جایزه ګټونکي ملالی یوسفزای ته پر ټویټر لیکلی چې د پښتنو بلوڅو د ټول وژنې پښتنه دې هم وکړي. ملالی یوسفزای په امریکا کې روانو احتجاجونو ته په اشاره پر خپل ټویټر پاڼه لیکلی و چې تورپوستو سره یې زیاتی او ناانصافي ورته د منلو نه دي. دغه احتجاجونه تېره اونۍ د پولیسو په لاس د یوه تورپوستي جورج فلوید له وژنو وروسته پیل شول او اوس ټول هېواد ته غځېدلی او تاوتریخوالی هم پکې شوی. ملالی یوسفزای پر ټویټر لیکلی چې د هغو تورپوستو ټولنو تر څنګ ولاړه ده چې د وژل شوي جورج فلوید او نورو کسانو لپاره انصاف غواړي. د نوموړي د دې ټویټ په ځواب کې د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر علي وزیر پر خپله ټویټر پاڼه لیکلی سمه ده چې تورپوستو ژوند مهم دی، خو په سویلي اسیا کې د فاشیستو رژیمونو لخوا د پښتنو بلوڅو ټول وژنه به څنګه شي. دلته چې هره ورځ کومه ګناه کیږي د امریکا له هغه لاس واره بدتره ده. علي وزیر ملالی یوسفزای ته لیکلی یا بېطرفه اوسه او یا حقیقت ومنه. دا لومړی ځل نه دی چې پښتانه ملت پلان پر ملالی یوسفزای دا ډول دی وکې کوي. ډېری کسان ګیله کوي چې نوموړي پښتونخوا کې د روان وضعیت په اړه ښکاره دریځ نه لري. د بېلګې په توګه نوموړي کله هم د پښتون ژغورنې غورځنګ د اهدافو او فعالیت ښکاره ملاتړ نه دی کړی. له همدې کبله پر نوموړي نیوکې کېږي چې د پښتنو د حقونو لپاره هغسې غږ نه پورته کوي چې په کار د خود نړۍ نورو برخو کې د نورو خلکو ملاتړ کوي. د ملالی یوسفزای پلار ضیاءالدین یوسفزای بیا که څه هم په ښکاره د پښتنو د حقونو د غورځنګونو ملاتړ نه کوي، خو ډېر کله په پښتونخوا افغانستان کې ترهګریز بریدونه غندي او له پښتنو سره د کېدونکې ناانصافۍ خبره هم کوي. په امریکا کې روان تاوتریخوالی اوس د دې هېواد ګڼو ښارونو ته غځېدلی او خلک د پولیسو لخوا د جورج فلوید د وژنه پر ضد لارو کوڅو ته راوتلي دي. له امریکا پرته د نړۍ په ګڼو نورو هېوادونو کې هم خلکو احتجاجونه کړي دي او په امریکا کې د تورپوستو د حقونو غوښتنه کوي.